او دا حجر اسود کم ځای دا آدم علیه السلام د جنت نه ځان سره لس څیزونه راوړي د دې جلالین محاشیر جمل او یو ساوي دې دواړو لیکلي لس څیزونه یو په هغې کې دا حجر اسود دا د انسان د سر عمره کاڼ دا حجر اسود او دا تک سپین وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی الحجر الاسود یمین الله فی الارض دا حجر اسود په مخ د ځمکه په تعظیم او په عظمت کې داسې دی لکه د خدای خیلاس دی یو سړي چې دا حجر اسود ښکل کو دې په اړه کې دا فرض کړي ما د خدای لاس ښکل کو الله اکبر او داسې په الله خوشحالیږي لکه د الله لاس دې چا ښکل کړي د الله خو د مونږ په شان لاس نشته د غوښې او د هډوکو د مونږ په شان لاس نشته خدای له خو د مونږ په شان جسمیت نشته د جسمیت نه خو د مطلق جسمیت نه الله پاک دی مبرا منزه دا د تعظیم په بنیاد رب العالمین فرمایي نو دا تک سپینو حضور پاک فرمایي وی دا حجر نزل الحجر من الجنة الى جنت ناغلی او كانت ابيض من اللبن دا د پيونه زیات سپینو سودته خطايا بني ادم د بني ادم دی ګناهونو تور کړي دي او دمو علما لیکي وی چې کم سړی د خپل کی یا لاس ولا یو سی غلاس خپل کی یا د لری دینه وته استلام کوي اشاره کوي دا سیدا ګناهونه ځان ته راکاږي لکه مغناطیس چې ځان ته اوس پن راکاږي ګور الله پاک اسنه وی چې مبارکان د برکت شی دی دا څونه لوی برکت دی چې ورته مخامخ شي ګناهونه راکاږي او رسول الله مبارک فرمایي ګناه تور کړي او حضور پاک فرمایي وی د قیامت پرد د دې حجر اسود بسترګي له عینان سترګي به نظر به کوي او جبه به پاغي به خبري کوي باقي د سترګي او خبري سترګو بلیدل کوي او په جبه به خبر کوي او چې چا په صحیح طریقه د الله د رضا لپاره ځکه مشرکان هم پکې طواف کړی دی او د خپل کړی دی چې چا په صحیح طریقه د الله د رضا لپاره د دې حجر اسود خلا کړی دا اشاره وته کړی دا ولې ګوتی وړي د خپل کړی دی نو اغلب د خدای په دربار کې گواہی کوي چې دې سړی زما تعظیم کړی ستا په مخ الله د خپل کړی د مال الله سره وړل د ماته د لري دینه اشاره کړی دا لوی برکتی کان دا پکې آدم علیه السلام کې اوس هم دومره رشي په حجر اسود چې څوک ورنږدې کېدی نشي دا حجر اسود دی د دنیا خلق چل خو چاله نه وردي د دنیا خلق راغون شي یو له زور کوي بل له زور ورکوي هغه چغې جوړې کړي چې د حد نه بیا زنانه د سړو په دې منځ کې ورغلي او داسې زنانه د سړو په دې جد کې انختي یقین په خدای کې بیا دې معافي چې خپل خد او خپل خاوند داسې یو بل سره جوخ نه لکه په دغه جد کې چې دا پردو سړو په منځ کې دا خد انختي یو طرف نم سړی او بل طرف نم سړی او لوپټه د ډیرو زنانو نه غورځېدلې سره به بر شوی وي او چغې وباسي دا زنانه چې ګیره شي چغې یو لوی غوبل یې جوړ کړي او دارنګې سړي زور کوي په ملتزم کې ښځه به راشي ته به یې ګنې سړی راپسې شاته ولاړ دی او ته به ښه مدیدار ولاړې او الله ته به سوال کوي او ښځه به راشي او د پورې به جوخت او جنګېږي او تاله به زور درکوي چې اخوا چې زه پکې سر وردن نه کړم ته به یې ګنې سړی دی چې را دې خوا شي وګورې ښځه به د خدای په کور کې دا ګناه ولې دا خلک کوي دا ملتزم کې ودرېدل مستحب دي او دا خد او سړی یو بل سره جنګېدل حرام دي حجر اسود ښکلول مستحب دي او دا یو بل سر پټیل کې یو بل ته ضرر رسول یو بل له دیګې ورکول او خدو سره یو ځای وردن نه کېدل په خدای مې د قسمي حرام نو دا قمقل سړی چې د مستحب لپاره حرام کار کوي یو لوی مولوي صاحب وفات شوی دی ډېر لوی سړی لوی عالم الله دې وبخښي نوم یې درته نه علم ما ته یو ځل مولانا د زوی نوم یې واغښت د هغه مور راته وایي چې حجر اسود را باندې ښکل کړه وی ما ورته وایي چې ګوره زیاتې مه کوه او د سړو ده وایي چې دا مې په اړه ارماني په ما خامخا ښکلی وی بو مې تلل وی چې بو مې ته حجر اسود ته مې ورنږدې کړه وی کاسه ده که نه داسې سپینو درو کاسه د دې حجر اسود نه ګیر چاپېره تاو ده په هغې کې سړی سر وردن نه کړي هغه په لاس ونیسي وی هغې کې مې ولا سر وردن نه کړ چې حجر اسود ښکل کړي وي ښه زور مې ولا سر له ورکړه او ښه مې ورجوخته کړه چې حجر اسود ښکل کړي وی ښکلې کړه زه ترې راووتم بیا خو راوتو کې ځان له مسله ده بیا به ځان وباسئ بیا به لاندې خپېړه مې کړې او زور به لګی چې زه وسوځم نو زه یو طرف ته ووتم او دا ښځه مې بل طرف ته ووته خیر طواف ما مو که هغې به هم کړي چې کله بلډینګ ته راله نو ما ورته وایي چې خوند یې وکړه حجر اسود دې ښکل کړه څونه رش وټېلو وی ما ته وایي چې ما کوم ځای ښکل کړه ما وی د پلانکۍ لور ما له دې برېښ وویسته ما بوتلې پټېل کې مې ورنږدې کړې سر مې دله په کاسه کې وردن نه کړه شونډې مې پې درته کېښودې او بیا مې چې ما ښکل نه کړه وی زه دې کوم ځای وي چې هلته دې نږدې کړو زه دې پرېښودم او بله ښځه دې ونیوه او د هغې سر دې وردن نه کړه زه دې په دې پرېښودم پر دې ښځې دې سر وردن نه کړه په هغې دې ښکل کړه او موږ دې داسې پرېښود داسې رش دی داسې ټیل دی چې سړی خپله او پردی پکې نه پېژني دا مې درته یو اندازه وښوله چې داسې ټیل دی چې خپله او پردی پکې نه پېژنې چې دا د ما خپله ښځه ده او که دا مې پردی ښځه ده او چغې وایي دا ښه دی زه ورته یم یا د خدای نیکبختیانو دې خوا شی مه کوې ما په خپله پښتنه ښځه وه ما یې ګوره مه کوه داسې وایي تاسو خوا شی کوه دې له څه جواب وایي نو ګوره د مارونو زنانو له خو بالکل نه دي پکار زه به راته یو مزېدار ښایسته مثال درکړم تاسو به مطمئن شوئ رسول الله مبارک بیت الله شریف ته ننوت
او واپس راووت په بیت الله شریف کې 2 رکعته منځ او چې واپس راووت نو سوي یاره یارمان دي چې داخل شوی نوم نه خو به الله ولې اتعبت امتي امت مې په لوی مشکلاتو کې واچو امت به مې سوي هغې به وایي چې حضور پاک دننه شوي دي موږ هم دننه کېږو او دا ټول امت خو دننه کېدی نه شي امت مې پریشانۍ کې واچي او بیبي عایشه ورته څه وایي وایي د الله رسوله ما بیت الله ته دننه که وایي ښه نو که دننه کولی شو که نه ما ور دننه که دننه کولی خو چابیانې د حضور پاک په قبضه کې دي صحابي له ورکړي دي خو پیغمبر ورکړي دي چې هغه وایي کولاو کې د ما بیبي ورځي چا انکار کولی شي اوس که یو بادشاه وایي چې د ما بیبي ورځي څوک انکار کولی شي نو عایشې ورته وایي د الله رسوله ما بیت الله ته دننه که څومره د خوشحالۍ خبره ده څومره د عزت خبره ده چې ور دننه شوی 2 رکعات یې کړي نو د مټ یې ونیوله نو ورې وسته حتویم لا د بیت الله نه بار چې کوم ځای دی د ناوې مبارک لاندې وایي عایشې دلته 2 رکعاته منځ وکړه د بیت الله عیسی دننه یې نه کړه ښځې خفه نه شي چې عایشه دننه تللې ده موږ ولې دننه لا نه ښځې به ووایي چې دې دی کې رسول الله مبارک عایشه صدیقه راوستې لمونځ یې پرې کړی دی دلته موږ هم لمونځ دا نه دي ثابت په یو کتاب حدیث کې ما ته نه دي معلوم که تاسو ته معلوم ما ته نه کېدی شي وي خو ما ته نه دي معلوم چې یو ام المؤمنین د مسلمانانو مور تلي او حجر اسود یې ښکل کړي بلکې حضرت ام سلمې رضی الله تعالی عنها ته حضور پاک فرمایي وی طوفي من وراء الناس طواف کې د خلکو شاته کوه نن سبا به ښځې رانږدې شي د حجر بیت الله په خوا کې په هغه ټیل کې په خدای یقین وکړه په دې سړو کې ورننوځي بس یا د خدای نیکبختي ثواب ګټي او عذاب ګټي خو داسې ډېرې شوي دي او چې خلک ځینې یو سړی ځان سره لس بوځي او خدای به ډېرېږي خفه کېږي ما خوشحاله شئ رسول الله مبارک فرمایي وي قیامت طرف ته چې زمانه نږدې کېږي ښځې به ډېرېږي او اخره زمانه کې به ښځې دومره ډېرې شي چې د یو سړي په سر به 50 ښځې او تکړه شئ که خیر انشاءالله امینه څلور به کې او چې 50 ښځې شي نو په 50 کې څلور خو به ستا په خدمت کې د خدای پوره کړي که او دلته خان دی خو د ښځې مخکې د ما یقین نه دی که کړه ته مو کې بشیر جان په قسمت خو یو هم نشته دته ما ویلي دي مې د جنت کې د ښځې پته مه اوسېږه دنیا کې د ښځې تپوس مه کوه ته به ښځه څه کې